أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دا سورة جاسية ورسنة آياته وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم دو اجتماع مرأتنا لسورة دوين باب شروع شبه دیکھ اس منگ اللہ عقلی دلائل اللہ توحید ذکر کرد دیو اللہ بندگی بکار دا وجد شی اسمانون ایو اللہ پیدا کردی دی غرونا او بے پیدا کردی مخلوق انتظام مقصد ذکر کرد اسمانک و اسمانون پیدایش بالحق دا توحید دا وجن اسمانک اللہ دا اسمانون دا اسمانک پیدا کرد او دا اسمان مخلوقات شبه ما بین کردی دری میرد وگی پا دہرینو بانی چی باز انسان دیشی قیدل دیشی اللہ نشتر اندق زمانا منگا ملکیو جندی کیم زمان دلوی اللہ نے انکار استدلال کی دا خبر زکر گئی کچر تا قیمت حقی نزمان دا پلارو نکر اوچت کئی او آغا ودر اوی جواب دا دے دی اللہ پیدا کری دے و دا اللہ بیر اوچتم کی زمان دا اللہ تاکر در روی دے دو کس مخلق بزی بیان کرن چیو لوی لیشی دا ایمان عمل صالح والا او دیم زمان دا اللہ دشمنان کم انسانان چې هغه توحید عقیده لري او عمل د رسول الله سنت برابر دی دا بل جنت له داخل کې او رحمت دا چې کم انسانان مخالفین دي زمونږ الله به جهنم لګوشي دی خلق الله قیامت دی دا ایستله دی وجنه موږ هم داخله دی دا ویسه پریم خودل قیامت چې د انسان نسل دی دا وجه دا وجه سره یو د دنیا مستی کم یو انسان چې په دنیا کې ورته نه شي نو دا قیامت دی دا او باسه دویما دین د اسلام سپګنل او د یې پورې ملنډې او سهزا لیکن دا چې ورسره روان دا کړه خلک سمره تعالی د توبې وکړي الله مونږه منونه او نه دنیا له واپس کړي شي نبی عذر ومنل شي گیر شو جهنم کې پراته ری شپږ دشم برات کړه الله تفریح وکړه فلله الحمد د کمال ټول صفات زمونږ الله لري دا زمونږ الله ډېر قابل دی عزت دی نن ودرشم برات کې رد کی بابا انسانانو باندې شغوی دي چې عقیده لري چې زمونږ الله کې دي چې صبر خداران الله وینا لویان شي دي هغه به الله لې لوی یو الله دی وجه سره کوم ځا چې اسمان نو زمونږه پیدا کړی دا نو دړي لوی ذات دی لوی خمه خدله مناسب ده په خلاف د انسانانو یم لو ژوندو باندې ذکر کمزوري مخلوق دی او ادنا خپل الله را محتاج دی اخر کې زمونږ الله رب دوه مزه درس به دونه ذکر کې العزیز الله ډیر زور اور دی الحکیم زمونږ الله ډیر حکمتونه دي دا دوڑا مزیدار صفات رب تم دیت مخی سرداری شپک درش کیوئی فلیللہ الحمد حمدون اللہ لدی نصوار لاغی چھو ولی ولی حل کبریاء واجہ دادا چھتا اسمانگ اللہ لوی دے کنا حمد زکر دل بکار دے دا نور مخلوقاتو کی دش صفات موجود نرے ولی هو او خاص اللہ لوی دے فی السماوات والارض برا اسمانونو کی اولان درے ازمکا کی الکبریاء لوی حدیث کی رجی رسول اللہ فرمائی اللہ رب العزت فرمائی دی چی دا لوی زما لنگ او سادار دے کم انسان زمان اخلی حلبتو برباد بے کم او قسمتو دا چٹ بہت رامات کم زمانگ اللہ جرچا سر پر مقابلہ کی را گئے او دا چٹ انسان لمات کی فقط حوال اصلے با برباد شو تباشو لری شو حدیث کی دام رجی اللہ نبی فرمائی چی کم انسان دا غب زڑے کی دا زریب اندازہ بانی چرت لوی و تکبر موجود رب العالمین بے جنت لداخل لکی دړه خطرناک خبره ده چې ایمان بربادی ایمان چې تخریبی او بربادی هغه په دوله شینو باندې یو بګه دغه تکبر دی لوی ده ابلیس دې مرته به راو رسول صحابه ته پوښتنه کوي یا رسول الله تکبر به دې لري چې سره صفا جامع او مزیدار جامع غوندي قال الله نبی ولنا زمنګ الله نظیف دی جمیل دی هغه خدا خو غني صفای سمر په انسان کې دغه انسان زمنګ الله لري چې سمر انسان ګندې رب العالمین تیر کیږي دلت دین ټول مسافه او تهذیب دی تکبر او کبر دی ویل شي رسول الله فرمایي غمت الناس او غمت الناس او بطر الحق قران او سنت رد کول او خلاص په ګړل دلیل به دی باندې چې تکبر بس موږ الله په صفات کې صحیح ویل کېند مخلوق په صفات کې دا به ناقص دی توانی دی ابن قیم څنګه فرمایي چې الله سره مناسب دی وجه دا چې الله سره عاجز لوی زیات را انسان سره عاجزي به کار دا کله چې دا لوی و کې اسمه الله به خبکی د الله په دربار کې کوم شی او مخلوقو کې به الله خبکی تقریبا 250 آیتونه شپږ درش حدیث او دو درش آثار دے تکبر عجب خود پسندے بارے کی رگلی لیکن اسو نقصان نے زن سریعت ساتھ ہے انسان چکر تکبر کی داغی اسو نقصان نہیں
یو وجدار چې انسان کله متکبر شي بده چې انسان باندې بسم الله غضب او غصه راځي دا ډېر معمولی خبره ده چې انسان چې په خپل باندې دغه الله غصه شي قران کې الله فرمایي وزما غصه چې بچا باندې ورغله فقط هوا د سړی ګوره برباد شو جړړې و ده جړړه تبا شو ده دا به دې چې تبا کې چېرته الله به راجوړم دې کې دغه لری کې دیم نقصان علماء داسې ګرګر چې انسان کله تکبر کوي و فيه دلیل الى الحطات النفس دیګه اشاره دې خبره لا چې دا انسان د خپل ځان د نفس ذلیل او خطا او خاري وګرځول تکبر چې کوي څنګه الله به وړيږي رسول الله فرمایي چې کوم شړې عاجز کې رب العالمین به وشت کې کوم انسان تکبر کوي څنګه الله به وړيږي او حتا در دې پورې عبد الله ابن مسعود فرمایي د سره میګانو په شکل به الله را جمع کوي به جهنم له وګرځي لری وي حدیث کی راجیم شکر تاسو سره مشکرات وره شه بسم الله اسکار وای ابلیس په خوري غره کړه مچ او کتا سو شه ای ابلیس اخوار شه غره دل سو کړو دا دومره غټی کې لکه دا کوټه ای ابدی دلیل به دې باندې چې د انسان دا نفس د خلقو د الله وړاندې شي پریوځي هغه به دې باندې پریوځي چې دا متکبر دی لوی به دې کړه دریم نقصان یې عالم دم ذکر کړی دی انسان چې کړه تکبر کوي دا سره زموږ الله نه لړکیږي الله چې سره لري کی یقین شته تاوان دی قران کې الله فرمایي ډېر د انسانانو په غوښتنې کې د ارمان کوي چې موږ الله وګورو خو الله وي زما د دوی نه ځان پټ کم زما ته لري کم زما ته چې دوی شوه زما ته نه پټيږي څنګه دې الله به در درشي او به زما الله حق الله چې موږ د بهر لحظه ضرورت لرو او هغه زما حاجت روا دی او هغه زما نه ځان پټ کی سم خلې جدا بلوي تاوان یو کې بنې لوی تاوان دی خطرناک تاوان دی یو بل نقصان عالم دم ذکر کړی وینځه کې ذکر تکبر واقع شي وینځه بده نفس کې همیشه قلق استرابي څه مطلب متکبر سره همیشه دا غوړ جنګ دا څه ودرې کوم داخلي دی ودرېږي زما صبرې د خلک برابرې زما خوره د استقبالي کېږي او هیڅ څوک به دا فروا ونه لري نه تبعني دا بل سره کې لږ سره کډول وړ راځي دا خلک ولې سماره کار قدر نه کوي دا قدر نه یې اسه کې دا سره قدر غوړي دا به قدرې ده عمر بن خطاب فرمایي چې دا خلک د مندو نشیل پیدا شي نه شي پرې دی هر انسان اصل لري کله انسان نه دشه طلب وکي چې دا غره دماغ او مزاج او ګډ وډینو ایس هغه به ساخ ولا راځي نه غدر لري کیږي انسان لدا توان رسیږي یو نقصان یو عالم دم ذکر کړی انسان چې کله تکبر کوي زمون رب العالمین عذاب بدل متوجه شي اوه الله عذاب چې کله انسان متوجه شو حدیث کې راځي رسول الله ملګرو سره روانو د سمودینو په لقب باندې ورته ردو ورته صدر بخل سره باندې راوځو ملګرو له ته دې کوي زر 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 دلته قوم نه عذاب راغلی اسنه چې څنګه الله غوسه شو کوم غیرانه وری رسول الله تعالی دوم ریری دو حضرت ابن مسعود فرمایي چې خلکو کې کله ایمان او د عذاب ګنا و د شور د معلومې ده لګا هر خو چې کله زړونه ګډ ورسل ایمان کمزور شو اصله کمچ د پوجا په یو جانب باندې کینه بل زموږ د زونه اوران دي د ګنا مرکزونه جوړ شي وي کله رسول څومره موږ یادو الله عذاب یادو چرته د بیت تیوی ګمنه ما شر سم مسله ده او سنده نقصان کوم کې لري یو نقصان علماء دام ذکر کړی دی چې کله انسان ځان له تکبر ثابت کړي رب العالمین نه نفي کوي د شي انسان په عمر کې بسم الله برکت وانی شي ختم به کې برکت لري وشي قران او سنت باندې بدل شون تیر نکي هغه کارونه به انسان نه ساده نشي بګم علي زموږ لوی زور او الله خوشالي او بل نشه نقصان به کې دار خطرناک متکبر انسان رب العالمین د طاعتنا لري لري انسان کې چې کله عاجزي وي دا انسان مدد الله اطاعت پر راځي وجه دادا عین به دال عبد امام رازی فرمایي چې کوم شي کې درې حروف راځي مشي هغه کې عاجزي او احتیاج د محمد رسول الله عاجزي ګوري څومره عاجزي به نبی کړه قضیه شفا کې راته تفصیلی کړي دا یو نسان علماء دا ذکر کړي چې انسان د الله د رحمت نه به لري کې رسول الله فرمایي زمن الله سلی سی رحم دینا نه ویل زان سره ساتل دی یو بری مخلوق باندې تقسیم کړي ری چې کله انسان اغه دنیا لړ شنو الله دا دا غسر جمع کیو به بری خپل بندگانو باندې رو وری خو یاد ساته متکبر انسان الله د رحمت نشړي د رحمت خوش په تاسباب دی یو به تکبر دی چې انسان نه فنه فکر کوي لري یو نقصان علماء دم ذکر کړي دا تکبر چې کله په انسان کې پیدا شي د انسان خپل ګناهونه دی دا وسی وجدا دا ان من المعصيه المعصيه بعدها یو گناہ چې وکړ نو به دا غنه ورسره بل گناہ به بل گناہ به بل گناہ بالکل دا گناہونه به سند یاد وجود ته وان دي سلف صالحین کې دا عادت او شینه به گناہ وشو د الله نبی وکنه او غفتا خو څلوي کاله 50 کاله ورسره به جوړ د خپل گناہ را یاد شو نو به اشاره وي اسنه الله مونږ را غیر نه کی بربادم نه کی تلفم نه کی د تکبر انسان نه لري کوي
یو نو سوال مو دام ذکر کړو کړي انسان نشه تکبر صادر شو اطاعت خو ته بالکل نه پیش اسمن الله کې چرته کیږم ډیر کم او در منافقانو صفات دي قران کې رب العالمین فرمای منافقان انسان الله نه یاد الا قليلا مگر ډیر کم انو اي خلق بری تکبر باندې مونږ در رب العالمین د یاد نه پټن په اړه کیږو څنګه کیږو دا قلب اسمن دمر یدیږي نه او بل داشه دا انسان در رب العالمین د نعمتونو شکرینه کوي دا شکر گزار بندنه دی ناشکر انسان دی الله چې شره ناشکر وي رب یقین ناشکر دی دشي انسان جنت دور داخل نش رسول الله فرمای او دشي انسان د خپل ځند حلاکت په طرف باندې ورو غرزونو حاصل دا چې انسان د تکبر ہونے کې بلکې تکبر چې کوي هغه څوک به دوکي یو رب العالمین ایسو دلس شریک شدی دی ایتونو مقصد العزیز من الله دې زور ور دی دشمن لوي شي ګره غیر بشي الحکیم کله نه حلاکی بده کیس من الله حکمت ته نو لکه وسی هدنا سوال الله تمر پر خوده لري چې ارزه کې پر مسلمانانو باندې قبضه ظلمونه من په دې باندې نه کوي لیکن څنګه رب العالمین به حکمت پکې او باغی باندې من ایمان دې چې الله په خوشاله چې داخله کبه دې کوبه ګوردنه نشو الله به یو دم راګیر حکیم اقزت لوي شي دغه په کار باندې څوک اعتراض نشي کولی څوک الله په کار باندې اعتراض کولی شي نه چکه له غوسه یسوګه مخه نه ورځي په وړو وړو خبرو باندې پویا العالم بالدقائق وعواقب الامور خبردار نو منه د آیات بدای شي فلله الحمد خاص الله لرحم الدين رب السماوات شرف د اسمانو و رب الارض و رب د اسم کریم رب العالمین شاغ تربیت کو انکه لټول مخلوق دی وله الكبرياء ذي الجلال والعزة في السماوات والاسمان كي والارض ودقشان بده اسمكو كي وهو العزيز ذو الله دي زور دي الحكيم ذو قشان حكمت والا دي دا ادام پاسي وقت ولي ما سبكين من زود المرخة لنا مخي مفرشوه دي دا الاحكام السلطانية السياسة الشرعية شيخ الاسلام ابن تيمية رحمه الله سلام مطالعاك دا مصير انت في اغتب شريجي كر كر دي بيوما دير حرام كر دي واسم توبة دا خلق دير دي انا معلوم دي دو طريقو دا حرام دا يو دا حرام مصنبا كده دا چې انسان به تور مثال پودر شراب وغیرہ دا خرسی دیغه نه توبه طریقه دا چې نور ځان ته بند کو چې کمال د سره دی بس هغه دیغه استعمالول تل جایز دی مطلب یعنی نه توبه وې سن نور به دا کاروبار نه کوي دوی ته حرام دي چې غره فردی مال اخیسته تر څو پوری شګه دا کړی نه کته څومره توبه وبس لې نه مني ابو داود کې روایت رسول الله فرمای دا لاخي غریبانو باندې خرج کړه کبه تر معلوم نه نو غریب ګمانو کې چې څومره بس د شوې شي الله دا ما صدقه کړو ثواب هغه خلق له ورسه او ځما بر بدن باندې خیره پر تا ورامه رسان الله لري کولې په کار دي تبا انسان له مرګ سره څومره مال دې څنګه مال لې وې څنګه وګورې قران کریم باندې پېښ نو قران کریم د په هند لپاره څه شنو دا یا ساته چې کله د قران درس کې نه خالص د الله درزه لپاره کېنه په دین دی وین کینو وای چې داخله سما بارے کې وای شو او هو دا سمره وشت عالم دی من بسوس من بدا علم سی علم دی یو الله دی او بیر محمد رسول الله او بیر صحابه دی رسول الله فرمایي چې وشت علم ول عبد الله بن مسعود فرمایي من د دې علماء په کتابونو باندې کوي ګونه چې دی وخت کې دا ځان له غړ غړ خپل ولي کی قسم په الله چې موږ خندار شي چې لکه به خپل نوم باندې نه پويږي دی په ترکیب نه پويږي فلانه اسه مو فلانه اسه مو فلانه نو ته قران لکه نه الله درځه لپاره یو دویم چې الله تعالی علم د قران نصیب کوي په دې شر بدر نصیب کړی شي چې کله د تقوا په نیت باندې کړي درې په دین باندې کړي چې په دې کې څومره دمکین دي وغیرہ دا ټول مار متزل متوجه کا څلورم د قران کریم عظمت پر ځل کې لرا چې دا یو لوی ذات کتاب دی او پنځم علماء دا خبره ذکر کړي چې زموږ د الله عظمت پر ځل کې لرا شپږم د دنیا سره محبت کړه کزه کوي سفیان ثوری فرمایي چې قران او دنیا محبت وړه به شي چې مکیږي نه او هم علماء دا ذکر کړي د قوی ایمان کوشش کوا قوی ایمان قران کې دی اته ما شکل قران لیکن نو زړه هر کس مګونه نه پاک څنګه قران کریم په علم نه پیږي مگر رب العالمین فرمای پاک انسانان نه هم علماء دا خبره ذکر کړي چې قوی عزم لري قران لري د شي باندې شکل رخصت او کله جوړي او کله څنګه کله څنګه دل به ارز پرې دی ځکه دا قرباني کتاب دی داسمه دین کتاب دی نور مقصد دا مقصد نور وسیله ده لسمه تصدیق ور دی په خبرو باندې یقین لره او چې کله ته مشکلات وکړي شدي ولا سم صبر کوو ځل اول اسکر دی وکړه کومه تر رب العالمین ان شاء الله علم د قران د نصیب قانون دار چې کوم ورځي معلومی کړي د خیرات د عبادت د بلشي لپاره رسول الله هغه خو به عبادت دی لکه به تور مثال د عرفه ورځ روزه دومره ثواب لري د جمعې په ورځ منصور کافه دومره ثواب لري او پلانې د دوشنبه او د پنځشنبه په ورځ مدر روزه دومره ثواب لري ای دین را په دې خو نور د شي معلومه ولې ورځ د خیرات د لپاره د بلشي لپاره چې لکه به تخ ورځ باندې کېږي په بل باندې کې کتاب نه رواده وجدار دا ته انچ کې دا شریک یو موږ ته شریعه نه شریعه څنګه الله دی
اگر چې کم شي موږ له متعين کې بس په مخ ورځ وړاندې کیږو اما چې کم شریم مری لکه درې ورځې پورې به تور مثال د مړي کور والا سره تاسو به کومک وکړي هلته خو به شرعي نه کوي دغه را به دي خو کته اراده سره دخل لري ټیم ورته معلومه مو ما چې دا سره وکړم راو دي تلین دی او دی پلان دی نور چې په څو وخت دخو کوم امید دی چې ان شاء الله غلب ورور شي او کړي واجی مسله دی وکړه ان دوستړي خو ناراضه کار دی عامله الناس بس موږ الله فرمایي باز خلک ځان سړي کوي چې نن له بوزم په مسله خو ان شاء الله پوه شوي کله انسان موږ نه کې قیامت پرځ پښتنه هم کېږي عذاب ورکول کې انسان موږ قبول نشي بس وای بدا مسلم کې روایت دي چې په ورځ قیامت هغه د ویني باندې ته پوښتنه کوي او بل څه دي چې دا منځه باندې د مخلوق د حق هغه د ویني په باندې او د انسان او د رب العالمین په باندې هغه منځه نو هغه مخه پښتنه کېږي په صحیح طریقه ته شوی نه د پښتنه درنګي شو څنګه کړي انده ورې دین دې کړي په کوم کیفیت او کیف فعالته جراک سم شرک لزی کول فور برابر دی مو تاسو د هشتل غره کې چای کې جړای نو د الله د رضا لپاره لس کیسه جړای د ابن خیم ذکر کړی دا که څو د چانه بنا روا طریقې باندې پیسې واخلې دکان یې برشه ور باندې وګټي به بس حرام مال دی هر څو یقین څنګه لری کار کوي خو شو بری مسله کله ورکه د یقین څخه بدري راکړه چې څه مسله ده کافر نه مېدو رسول الله سره کوشتي و روکانه دغه به ایمان راوړی بل دی هغه به ایمان مسره نه وړو سره د قران کریم فضیلت له بیان کړه قران کریم ډیر فضایل دی لوی فضیلت ده رسول الله فرمای چې کوم سړی د قران کریم مجلس کې ناشتي په دې خلقو د الله رحمت او دې خلقو باندې سکینه د لارمي او دایو یو ملګری الله د ملایکو جماعت کې دی خو چې کله دا ذکر مجلس دی ځکه قران بهتري ذکر دی خلاص شنو الله ملایکو له تاسو باندې گواچې چې دا ټول انسانان ما معاف کړو اور زه خمر بيدار سفارش کوي کمر شو شهید وغیرہ د سیرت درس ان شاء الله سمو شو سبای دغه بارے کې بجماري مسله دای شي د نبی کریم علیه الصلوات والسلام د ملګرو سخت او د محمد رسول الله کې سه اخلاق یو شپه کسان د انصار شهیدان کېدل وو او به دوه کسان محمد رسول الله باندې پاګه ودرې دل دری قوی حمله پر رسول الله باندې چې حتی د رسول الله په دې غاکونه کې بالکل دا وسنه ورماته شوې دلنه او په مخ باندې ولګې دوه کمر چې شون دم زخمی شو رسول الله پرې موته یو بل کافر ورته کنده ایستره پاګه کې ورول ویدو او دغه نور سبا چې کافرانو دا ویل چې لا نجا ته نجا که محمد رسول الله په دې مجلس کې نه څنګه بچ شنو ګوره به موږ د ژوندې پاتې نشو خو څنګه الله چې څوک ساتي هغه ساتي جبريل هم کوي به سره ولې ګل پنځه محمد رسول الله باندې خپل ملګری د شریعت جمع شو د شریعت تاریخ او کتابونه لیکي کتاب را ګمان کوله کوم مرغان چرش ابو عبیده بن جراح به د شریعت روان لکه غټ شاین شریعت روان رسول الله صلی الله علیه و آله شپږم پیغمبر علیه السلام د خپل مرګولو د اواز وکړي چې ماشر المسلمین دي خو راشي کاپ شه فرمایي دا اواز ما اورد مور تر منډه کړه لالو دغه نور څه به رسول الله د سر نه اوس من استل او باز خپل غوښه اواز کړي چې محمد صلی الله علیه وسلم شهید دی رب العالمین به هغه بشکړي او په مسلمانانو باندې امتحان دی او کافرانو لپاره کوم مسله و ابو دجان رسول الله په دې شو کیفیت باندې زخمی کیږي چې د خپل مخ رسول الله له ورواړو او شه دشمن لا د شریعت کتابونه لیکي وي پسواره جلد هو کا جلد القنفس وې دا ورس سملې د شوله لکه د شکوم لا شکوم خو پیژنې دا چې موږ خپل باندې وایو ته په وجه کې ودرې کو دې چې خشي تابانه درځي چې صبر املا باندې ثبوت راګي لکه د شکوم د خشي بګې شو لاړو د دې شي انسانانو مزمن الله څنګه ناراضي کی او د شي انسانانو سره چې سره وران لري باندې بشړ ایمان پاتې شي شیعه دی خوارج دی او دا قشن دیغه مجبور خلق به باز انسانانو پر رسول الله باندې اراده حمله لرله او دا حارث پر ابي صحابي او سړي قتل کوي ابو دجنه به قبول وجلو نبي كريم عليه الصلاه والسلام به وجره خطو دا خطو مسره نو یو صحابي ورته وګور کړو چې ته کې ابي ابن كعب دا خلف دا به رب رسول الله وجلو او دا غي نور سبي ابو دجنه به کافرانو باندې او تعرض سره کوي تعرض کا باندې باندې دغه حالت باندې شدید ناشنا او به کافرانو کې یو سړی حبان ابن عركاء شعر مسلمانان وزنان ويشتلا او خنده کړه د سات سبب لوی رسول الله چې باندې قضې هو جنا هو لا وی چې کله غوي شنو فدې شو کې فدې رسول الله او خنده حتی بدد نواجز او زمون رسول الله دومره غیرت لري چې د مسلمانانو پر شي خنده کړه د خنده انتقام ما خسته خنده چې لپاره کې د ويشتلو گزار خلاص کړي د قطاده سبب کې کرامت سره شو د استر کې هو د رسول الله د خپل کوته ورته نه کړه الله ته شي جوړ کړي د بل استر کې نمدې ډولي وا او به خالد بن ولید ابو سفیان دی پاس خاتون رسول الله صلی الله علیه و آله دعا وکړه چې الله دا خلک راکته که سعد او عمر شي به تشکیل کوي به سوار شي ابو سفیان وازونه کړی چې هغه بدل شو محمد موجود دی ابو بکر موجود دی عمر موجود دی عمر شي جواب وکړي چې درې واړه موجود دي او به درې خبر وکړي چې هبل کامیاب شو د توحید صادر او ټغر نو ټول شو رسول الله ویل شنو دا الله اعلی واجل به ویل چې لن العزا ولا عزا لكم سمو عزا الساس عزا ان شاء الله رسول الله ملګر ورته ویل ان مولا ولا مولا لكم ابو سفیان ویل سر پر سر شو او هم موږ وشي او هم درګه کو وشل عمر شه ورته ویل دروښنه د الله دشمنه غلط دی ویل قتلنا فی الجنه و قتلاکم فی النار زموږ ملګری لاړ جنت او استاد ملګری لاړ جهنم مزلا تقریبا دغه واقع دی اجمالی نقشه دی که ژوند سبب کی ان شاء الله رسول الله صلی الله علیه و خبر وشي رب العالمین محمد رسول الله تعالی دریم او تصور نسیم کی صلی الله تعالی علی خیر محمد و آله و صحبه.